وی چې ماته جنت تلندلار اورور وژنه خای ماته جنت تلندلار اورور وژنه خای په انساني لباس کې ګرځي شیطانان په خاوره او ما د منصور ریکارد هم مات کړو د نجیب پرنګ کې ما د منصور ریکارد هم مات کړو د نجیب پرنګ کې زمون سرونه دی وی هر وخت قربان په خاوره او نسب د شیخ فرید په مریدانو طفلانت وایما د شیخ فرید په مریدانو طفلانت وایما زب کومه تل ټپا او یا قربان په خاوره او سوک به میوه سوک به سیوره لدمه ترزی سوک به میوه سوک به سیوره لدمه ترزی بوټی کرم مصور د خپل ارمان په خاوره او غزل دا مستعرب صاحب وی چې ما چې د ژوند په هر یو ګام د چا صفت کړی دی ما چې د ژوند په هر یو ګام د چا صفت کړی دی هه نه تر سله تر اوس رنه نفرت کړی دی د خلوص ډکه او د مینې پښتنې په سبب د خلوص ډکه او د مینې پښتنې په سبب ما د نفرت په بدل بیا هم محبت کړی دی او کامې د نوک د لاندې غوښه وه نو هم مې پرېکړه عادل صاحب کمی دنوک دلان دی غوخوانو هم می پریکڑا ما پا سبب د پختو دغه یو غیرت کرده دی او بزار صاحب ساکی دمی با دی بی کدرشی چه نوی می خوار ساکی دمی با دی بی کدرشی چه نوی می خوار امام چه نوی وایا چر تا چا کمت کرده دی او پا کام پختون او د غیرت او هم د ننگ پا سبب علم صاحب پا کام پختون او د غیرت او هم د ننگ پا سبب پا سر د دار می هم د حق وینا جرت کرده دی او پا کام پختون او د غیرت او هم د ننگ پا سبب پا سر د دار می هم د حق وینا جرت کرده دی او د غم سندره که مدام وایم خفه پی نیم انتظار صاحب د غم سندره که مدام وایم خفه پی نیم رب دا زما د پختانه په ما رحمت کرده دی او د غم سندره که مدام وایم خفه پی نیم رب دا زما د پختانه په ما رحمت کرده دی او د مصور د زړه په کور کې جنان داسې اوسي طالب صاحب د مصور د زړه په کور کې جنان داسې اوسي لکه چې کور مې د زړه سم په قیمت کړی دی ډیره مهرباني.